نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما. گل خان خپل پلار فتح خان خبر کړ چې دا څو شپې د کولنګ او جبل ټک ټوک اورېدل کېږي او دا ښکاري لکه څوک چې کیندنې کوي. فتح خان ترې وغوښتل چې په کلي کې پوښتنه وکړي او له اصلي کیسې ځان خبر کړي. اوس به له دلبرو څخه واورو چې له ملک ادم خان څخه د څه شي معلومات غواړي. دلبرو، او دلبرو چرته یې چې غږ نه کوې؟ په سترګو دې څه شوي چې ما نه وینې؟ بس اله همې اوس په سترګو رڼا شوه، لږ په سره تېر شه ومې لیدې، کوټه تیاره وه. له بیرونه چې سړی راځي اول سر کې هېڅ شی ورته نه ښکاره کېږي. نو ولې درېدلی؟ خو کېنه. ښه ده، ځواني مرګ دې نه شم. څه دې راته ویلې؟ څه مې نه ویل، لږ په سره تېر شه. دا ستا ټنډې ته چې ګورم په زړه مې د غم لړۍ راځي. داسې ورځ نه رایادېږي چې ستا ټنډه مې ګونځې نه وي لیدلې. د غم لړۍ دې زما له ټنډې نه په زړه نه درځي. نو لږ په سره تېر شه، ووایه څه خبره ده؟ ځواني مرګ دې نه شم. داسې کارونه کوي چې هم دې زه ناکراره کړم او هم دې خپله لور شازیه خوره کوي. ستا د لاسه دې کور کې هیڅوک په قرار نه دي پاتې. دلبرو، دا ته څه ګډې وډې وایې؟ ګډې وډې نه وایم، رښتیا خبره کوم. نو دا څنګه رښتیا ده چې زما د سر ماغزه پرې نه خلاصېږي؟ ځواني مرګ دې نه شم. دا هره شپه چې له کوره وځې راته ووایه چې چیرته ځې. ته که چیرته ځې او که نه ځې پروا نه لري. مسجد خوره کې ولې ځانه سره بیایې؟ هغه دې هم له کاره روزګاره ایستلی دی. خانده ما، ځواب راته ووایه. ستا بې ځایه پوښتنو ته خندا راغله. آخر ملک سړی یم، یو کار خو مې نه دی. د ټول کلي څه چې آیند شاوخوا کلیو کارونه هم را د غاړې دي. لږ په سره تېر شه، ګورې شپه ورځ چې ملا ورته ونه تړم د ټولو کلیوالو چیغې به اسمان ته پورته شي. ځواني مرګ دې نه شم. په ملکۍ مې ځان تېر باسه او ماما سمه خبره وکړه. شازیه لور مې دومره اندېښمنه وه چې د کارخانې کار پرېښه او همدې پوښتنې ته راغلې وه. شازیه ته ډاډ ورکړه چې مجید یو څو شپې نور هم د ما سره بند دی. تاسې دواړه مور او لور بې ځای اندېښنې مه کوئ. که نه ملکه، ځواني مرګ دې نه شم. شازیه ډېر تشویش وکړو. آن دای راته ویل چې مجید بیا کوم خراب کار ته لاس نه اچولی چې سبا ورځ ورسره په جنجال کې پاتې نشي. او دلبرو، شازیه ته ووایه چې خیر و خیریت ده. مجید یو څه مدله ما سره بوخت دی. ستا سره په څه شي کې بوخت دی؟ ګوره، د دمان په کلي کې د دوو کورنیو ترمنځ لانجه ده. هغه چې زه ورته غوڅه نه کوم بل څوک یې نه شي غوڅولی. سمه ده، چې ته یې ورته غوڅوې نو بیا مجید ولې در سره بیایي؟ مجید ځکه بیایم چې دمان کلی لارې دی. لږ په سره تېر شه، د شپې له خوا لاره کې سل خطره وي. هغه چې راسره وي دواړه په یو او بل ډاډه یو. هغه مې یوازې د لارې ملګرتوب کوي. ګلالۍ خورې، ته یې؟ هو، زه په خپله یم. ستړې به شې خورې، جوړه خو به یې؟ ته ستړی مه شې، د الله پاک مهرباني ده. شکر دی جوړه یم. ایمانداره شې، بلا دې واخلم. خیریت خو به وي؟ څنګه دې زنګ راوهلی دی؟ خیر خیریت دی. ما ویل چې حال احوال دې واخلم. اوس څنګه یې؟ هغه ورځ خو چې کلینیک ته راغلی وې ډېره په بد حال وې. اوس هم هماغسې یم. کومه ښېګڼه راکې نه ده راغلې. خو څه؟ خو دا چې زه وایم د ډاکټر سپارښتنو ته چې پام وکړم او دا دارو خورم ګوندې جوړه شو. جوړېږي، اندېښنه مه کوه. دغه دارو دې چې خلاصېږي حال به دې په بله شي، روغه جوړه به شي. خدای دې په خوله کې برکت کا. ته چې راته غږېږي زړه مې ډېر ډاډه کېږي. دارو دې په خپل وخت خوره. ځان او ماشوم ته دې پام کوه. که خدای کول هیڅ ستونزه به ونه وینې. رښتیا هغه ورځ مې هېر شو چې درنه پوښتنه وکړم، د تیتانوس واکسین دې کړی دی او که نه؟ ګلالۍ خورې، په نورو یې نه پوهېږم چې تیتانوس به څنګه واکسین وي. خو دا رایاد دي چې یو ځل کلي ته کسان راغلي وو
او ویلی چې خزو او انجونو ته په مټ باندې واکسین کوو. هماغه د تیتانوس واکسینو خدا را ته وایا چې څو ځلې درته کړی دی. یوازې یو ځل. د تیتانوس واکسین ډیر ضرور او ګټور دی. دا څو دورې لري. مانا دا چې یوې ښځې ته باید څو ځلې دا واکسین وشي. دا خو ډیر سخت واکسین دی. هماغه یو ځل یم چې په مټ راته ووهه، څو ورځې مې ټول لاس ترې خوږېده. داسې ورنه په عذاب شوم چې څه درته وایم. هان تبه مې ترې وکړه. خیر، تبه او خوږ له واکسین سره تړلی دي، ترې مه وېرېږه. واکسین که خوږ لري هماغومره ګټه هم لري. بني ادم د مرضونو نه پې ساتل کېږي. ته ښه وایې. په دې زه نه پوهېږم، تا خو یې سبقونه لوستلي، هر څه درته معلوم دي. نو دا واکسین چې تا یې نوم واخېست، ما ته به څه ګټه ولري؟ تیتانوس یوه وژونکې ویروسي ناروغي ده. زیات هغه کسان پې اخته کېږي چې ژور ټپونه ولري. د زخم له لارې څوک پې اخته کېږي. که دا واکسین ونه کوم، تاوان به راته وکړي که څه؟ تاوان څنګه نه کوي؟ د زیږون په وخت ښځو کې ټپ پیدا کېږي، او ماشوم خو هغه موجود دی چې د ژوند په اوله ورځ زخمي کېږي، ځکه چې نوم یې پرې کېږي او په تیتانوس مرض اخته کېدو ته تیار وي. نو دا به څنګه شي ګلالۍ خورې؟ سبا ته له خیره سره کلینیک ته راشه، هلته به درته واکسین وشي. کار شروع کم که بیا خوله خلاصه کی. اکلی و اکلی وات سوای کاکا ناوی وزگاره یه. هو وزگاره یه. لگه دل تانگر ترا ووزه. ایسا ما دادر اغلا چه دوی کاکا ناوی خوادشه زما لاس بندی خیم جاری. لگه شبای غلی که دادی دستی وزگاره گم. سمه ده کاکا ناوی، ته د خپل کار وکړه، دا دې زه غلی کوم. په ډېره ژړا یې کوکونه را وخوړل. نه یې شپه معلومه ده، نه یې ورځ، هر وخت یې خوله وازه نیولې وي. نو غلی شه، فینګل نه ژاړي. غلی شه، هللولو هلنو، غلی شه مه ژاړه. عقلې د دې خبرو پر ځای غېږ کې واخله، همداسې نه غلی کېږي. سمه ده. الله جا ته چا ژړولی دی؟ فهیم نه ژاړي. بس بس که نو، هغه ده اوس د مور مزګارېږي، غلی شه نو. خیر اوسې عقلې، ته هم راسره ډېره په عذاب یې. خدای دې نیکي کاکا ناوې، زه به ولې در سره په عذاب یم؟ خو مومنه به هم چې په ژړا شوه تا ته به مې در سپارله. اوس چې فهیم په ژړا شي ژر تا ته غږ کوم. په تا مې لاس پک دی، که ته نه وای نو ډېره به راته سخته وه. هیڅ خبره نه ده کاکا ناوې، چې زه در سره مرسته ونه کوم نو څوک به یې در سره کوي. مومنه ماته لکه وړې خور او فهیم راته خپل ورور غوندې ګران دی. پوهېږم، الله دې ډېره خوشحالي درکړي. ما ته هم ته لکه خپل اولاد ګران یې. زه وایم راځه د جامو مینځل ماته پرېږده او ته فهیم واخله چې در سره غلی شي. دا یو جوړ پاتې دی، اوس خلاصېږم. ته به څه لاسونه لمدوې؟ ښه سمه ده، ته دې په کراره خپل کار خلاص کړه. شکر چې خلاصې شوې، زه خو یې نوره له لاسونو خلاصه کړم. دا دې مور دې کار خلاص کړه. غلی شه نو، اوس مه ژاړه، اوس به دې غېږ کې واخلي. هله نو چوپ شه، لږ یې انګړ کې وګرځوه، کېدای شي غلی شي. وای کاکا ناوې، دا خو فهیم څه شوي؟ ولې څه پرې شوي؟ د فهیم خېټه ډډه بډه ولاړه ده، پړسېدلې. ستا لکه چې پام ورته نه دی شوی. لیدلې مې ده. دا ولې پړسېدلې؟ د ورختایي خبره نشته، فهیم سخت اسهال دی، ځکه یې خېټه پړسوب کړې. زما خور ته ډېر زړه بد شو. خدای دې وکړي چې کومه بله خبره نه وي. هېڅ خبره هم نه ده، دا د کار مې خلاص شو په خیر. دا دې مور دې راغله، اوس نو غلی شه. رای که اخلې واخله. مور دی جار شه، دا زما ګلاب زوی چا ژړولې؟ راځه چې له لو دی کوم. پته خان، دا د مخې وختم درته کم کم که نه؟ له مخې هم کم که. د اخلي پخلي کار دې څنګه دی؟
څوک خیرات واده ته غواړي او کنه؟ دا بس کنه نو داخلي پخلي د کار مغه په فانی مزه نشته. په میاشت دو کې خو یا د چا واده ته ورځم او یا د خیرات دیګ پخوم. خو ګواکې وی خبرې ډېر په توشش کې کړی یم. کومې خبرې؟ کله کله د دیګ پخولو ته د شپې ځم، د بیګانه کې وریجې خیشتې نه کوم. دا بس کنه سهار ټول کارونه بیا په یو وخت نه کېږي. هو مجبورې چې د شپې ورشي. لتا به څه پټوم پته خانه، د شپې ډارېږم او زړه مې نه کېږي چې چېرته کار ته لاړ شم. که مجبوري نه وای دا کار مې نه کاو. خوار نه شي، ته خو څه ماشوم نه یې چې ډارېږې. دا د ګیره کې د سپین لګېدلي. دا خبره دې سمه ده، خو ګواکې حالات ډېر خراب دي، بني ادم له خپلې سورې م ډارېږي. ما فکر نه کوه چې ته به دومره ډارې نه رحیم. داره زه ډارن نیم پته خانه، خو دا بس کنه ویم سنه چې کومه شپه په کومه بالا واوړم. دا ویره د زړه او مغزو وباسه، هیڅ خبرم نشته. ښه ډاډه د ورځې م ګرځاو د شپې م ګواکې مخکې مې همداسې کول، اوس مې ډېر زړه نه کېږي. نو څه خبره ده چې اوس د شپې له تګه ډارېږي؟ خبره درته پوم پته خانه، خو ګوره له تا سره به امانتي. سمه ده، بل چاته نه وایم. دا داسې که نو څو شپې مخکې له یو ډله خلکو سره مخ شوم او سخت وډار شوم. ښه کیسه وکړه. اول مې داسې فکر وکړ چې ګواکې غله دي، خو ښه وه چې مجید ورسره و او ومې پېژند. دومره ډار هم نه دی په کار سړی، تا ته لکه چې د شپې هر څوک غل ښکاري. ګواکې خبره دا نه ده پته خانه. ښه نو خبره څه ده؟ دا داسې که نو ځکه وډار شوم چې مجید هغه خلکو ته ویل چې په کرار تئ، چې څوک مو د په خوب غږ واړه. نو مو د نه پېژندل چې مجید سره دا ډله خلک څوک و؟ بېخي ناشنا خلک و، ګواکې په اول ځل مې ولیدل. له مجید نه دې هم پوښتنه ونه کړه چې دا څوک دي؟ له مجید نه مې پوښتنه وکړه. دا داسې که نو ویلې چې دا د ملک ادم خان مېلمانه دي، د ولایت نه راغلي. دا خو د ماته مندېښنه پیدا کړه چې د ادم خان مېلمانه و، نو بیا مجید ورته ولې وویل چې په کراره ځئ چې څوک مو د پښو غږ وانه وري؟ زه م همدې ته فکر وړی یم، ګواکې ضرور کومه خبره شته. نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما. ګلالۍ ګلمکۍ ته زنګ ووهه او ورته یې وویل چې د تیتانوس واکسین لپاره کلینیک ته لاړه شي. ګلمکۍ ژمنه وکړه چې کلینیک ته به ځي او له ګلالۍ مننه وکړه چې د واکسین په ارزښت یې پوه کړه. له بلې خوا پردل د کریم کور ته راغلی. راځئ واورو چې کیسه څه ده. پردل دا دې ګیلاس. خیر یو سه کورو دان معلم صاحب رایما کلچه او ممیزه مور سره در واخله، دا شایان خو لختره پراته ډیر نه پیدا کیږي. او هر ورځ خو اخترم نوی صاحب مهربانه. او بالکل چای دی وڅکه مور تا ګوره. لاس می رسیږي، زی بخپل را اخلم. و هم ډیره خوندوري کلچی دی صاحب مهربانه. دارو دیشه خو تا هم ځان ډیر اثر ستړی کړ رایما مهربانه. نه نه داسې مه وایه، د څه شي ستړیا؟ زموږ خو د سر سترګې هر وخت خدای راوله. ویم قربان دې شما، پراشه درشه خو مینه زیاتېږي. اختر ښه موقه ده چې یو بل ته مبارکۍ ورکو او پخوانۍ خبرې هیرې کړو. تر دا خواږو خبرو دې زهر شم صاحب مهربانه، زه خو راغلی یم دې لپاره یم. څنګه
ام دا خوشوان ده په جوان کې خواږې او ترخی ټولې راځي. زما د کریم تر منځ هم یو څو خبرې راغلې وې. نن راغلم ما ویل چې پخوانۍ خبرې له زړه سره وباسو او یو بل خوشحاله کړو. یاره پورتله که مخامخ هم نه وای همدا خبره مې درته کوله. هوښیار سړی، ښې خبرې ته دې پام شوی. صاحبه مهربانه، اوس دا راته ووایه چې دا کریم چیرې دی، معلومیږي نه؟ ورته ویلي مې دي چې د میلمنو کوټې ته راشه، بېغمه اوسه، راځي. د دنیا ژوند دوه ورځې دی، په دې نار دي چې د عمر تر پایله او چا خفه شو. بلکل ښه وایې، د یو چا قدر هغه وخت سړي ته معلومیږي چې ځای ته شي. در سره منم، خدای دې زموږ او ستاسو د ملګرو دوستانو ځایونه نه تشي. آمین. السلام علیکم. وعلیکم سلام، ستړی مه شې کریم مهربانه. خدای دې راوله پردل خانه، خدای دې راوله. اختر دې مبارک شه. ستا دې مبارک شي، ستا عبادت دې قبول شي. کینه کینه، هر کله راشي. هر کله دې راشي، خو په دا ځل راتګ یې په تا باندې وار رومبای که کریمه. څنګه لالا؟ ستاسې تر منځ خو یو څه خفګان راغلی و. نن یې وار رومبای که، او د اختر مبارکۍ لپاره اول دی راغی. چې داسې ده، بیا خو کاشکې زه کور ته ورغلی وای. مګر زه یې منم چې د نیکۍ په کار کې تر ما مخکې شو. کریم خو زما پخوانی یار دی رحیمه مهربانه. په ژوند کې خو هر رقم خبرې راځي. د دنیا د وړو وړو کارونو په سر که مو یو بل خفه کړل، ژوند به راته ډیر سخت شي. ستړی مشې پلوشې، ته ستړی مشې ښاپیرۍ ترورې، خواره مشې. فهیم دې چېرته اخیستی؟ ته را نږدې که چې مچو یې کوم. نام خدا، له دې نوي جامو سره څه ښکلی ښکاري. ډیره خوږه مچوی ده، لکه چې زموږ کره روانه وې. ښه ده چې په مخه راغلې. نه، بیا به بل وخت درشم. اوس هم دا بدې کړه. دا بدې ترور کره څه کوې؟ کوم کار دې ورسره دی که څنګه؟ فهیم وروړم چې له ناروغۍ یې ښه شي. ورته وګوره، داسې په بده ورځ کې دی خوراکۍ. فهیم ناروغ دی؟ هو، رنګ ته یې نه ګورې، داسې ژېړه اوښتې لکه د مڼې پاڼه. وی، زما یې رنګ ته پام نه شو. خو پخوا به یې ډېره شوخي کوله، لاسونه به یې یوې بلې خوا ته غورځول. ما وویل چې نن دې ولې په غېږ کې داسې کرار دی؟ بلا یې په ما کړې، له شوخۍ یې وتلی دی. څه ناروغي ده؟ نس یې پړسېدلی، اسهال دی. زه ګمان کوم چې د نس پړسو به یې هم له اسهاله وي. نو بیا یا به دې ترور ته ولې ورولې چې اسهال دی؟ خو کلینیک ته یوسه چې ډاکټر یې وګوري. ما هم همدا غوښتل، خو ربی ګلې بابا ویل چې کلینیک ته تګ بې ګټې دی. ولې بې ګټې دی؟ دا نو چا ته وایې؟ له ببو سره نو کله څوک دومره خوله خورولی شي؟ کنډې زه کلینیک ته هم روانه وم، بیرته یې له لارې را وګرځولم. نو دا هم رابیه ګلې ترور درته وویل چې فهیم ابدې ته ورولی که څنګه؟ هو، ویلی چې په منډه یې ورولی چې نس یې ورتور کړي. وایي د نس خوږ یې په تورولو جوړېږي. د نس تورول خو مې اوس واورېدل، څنګه یې ورتوروي؟ پخوا یې د نس پړسوب لپاره نس ورتوروه پلوشې. ته خو نو کشرې، دا خبرې دې نه لیدلې دي او نه اورېدلې. د ماشوم چې په نس در شي، بیا یو څوک د دود وهلي او تور دیګ په بیخ باندې لاس توروي او هغه لاس د ماشوم په نس باندې ږدي. نو ګټه څه؟ زړې ښځې وایي چې په دې رقم سره ماشوم جوړېږي او د نس له درده خلاصېږي. په دغو خبرو باندې باور مه کوه، یوازې د نس په تورولو باندې فهیم له ناروغۍ څخه نه خلاصېږي. زما زړه یې هم نه مني، خو څه وکړم؟ دا وکړه چې فهیم کلینیک ته بوزه چې ژر یې ډاکټر وګوري. خدای وکړه ناروغۍ پسې ډېره نه شي. ستا خبره به مې منلې وای، یو ګام ځای دی، کلینیک ته به مې وروړې وای، خو مجبوره یم، نه کېږي. ولې مجبوره څنګه یې؟ اوس که د ببو خبره ونه منم او فهیم ډاکټر ته بوزم، بیا به کریم ته خبره ورورسوي. ورته وایې به چې مېرمن دې په خپل سر کارونه کوي. ښځه ورشه، ماشوم دې په غېږ کې دی، ډېره دې نه دروم. د اختر ورځې دي، زموږ کره لکه نه راځي؟ بس دعا کوه چې فهیم جوړ شي، بیا به درشم، که نه په دې حال کې کله تلای شم. شازیه؟ وای شازیه،
چیرته یې چې غږ نه کوي ونجلی؟ که غږ مې اورې یو ځل انګړ ته راووځه. ښه ده پلاره، دا دی درځم. لږ پسې راتېر شه، زر راځه. وی پلاره، شکر دی چې ته راغلې، ستړی مه شې. سم ستړی مه شې بچی، منداره شې پلاره. راځه چې کوټې ته لاړ شو، هلته به سره کینو. لږ پسې راتېر شه، کېناستای نه شم. په ګډه به سره یو پیاله چای وڅښو. ان د سربند کلي نه تر دې ځای راغلی، څومره به سړی شوی یې؟ پلار دی ملک، دی ملک. لږ پسې راتېر شه، ملک بني ادم ستړیا نه پېژني. د شپې به هم د خلکو چوپړ کوي او د ورځې هم. پلاره، خدای خو دې ښه دوا باد لره. په تا باندې یوازې سربند کلی نه، دا څه شاوخوا کلي چې وینې ټول آباد دي. بس ښه ده چې خپله بیداره او هوښیاره ښځه یې، په هر څه ښه پوهېږي. خو ستا د مور له لاسه دوه سپوږمو ته رسېدلی یم، د هغې سر په اسانه نه خلاصېږي. وی پلاره، بلا دې راواوړه. مور خوارکۍ مې څومره هوښیاره ښځه ده، هغې ته داسې مه وایه، په ما ښه نه لګي. لږ پسې راتېر شه، که ښه در باندې لګي او که بده، سپینه همدا ده. او رښتیا دا خبرې ورکوه. ګوره لورې، زه راغلم چې تا ته ډاډ درکړم. مجید ته چورت مه خرابوه، یو څه شپې به نور هم د شپې له کوره ووځي. لږ پسې راتېر شه، د ما ورته عجت ده. خو د څه شي عجت دی ورته دی پلاره؟ دامان کلی کې د دوو کورنیو تر منځ لانجه پېښه ده. ما ته یې زری کړی دی چې لانجه دې زه ورته غوڅه کړم. لږ پسې راتېر شه، هر ماښام زه او مجید هملته ځو. که رښتیا درته ووایم، زما سره اوس هم دا اندېښنه شته. مجید مې که هر څومره راټینګ کړ چې ولې د شپې له کوره وځې، څه یې راته نه ویل. بس اوس ورته اندېښنه مه کوه، هغه د ما سره دی. زړه کې به مې پوښتنه پیدا شوه چې دا څنګه کار دی چې هره شپه ور روان دی او ما ته په کور کې حال نه وایي. لږ پسې راتېر شه، ځکه یې درته نه دی ویلي چې ته یې منع کوې. وی پلاره، له تا نه به یې ولې منع کوم؟ خو کاشکې دا لانجه د ورځې له خوا نه غوڅه کړي. د شپې په تیاره کې تګ راتګ تا ته خو بیخي ګران دی، خو مجید ته به هم ګران وي. ویریږم چې په شپه کې له کومې پیښې سره مخ نه شئ، یا خدای مکړه په لاره کې ونه لوېږې. زړه دې ټول لره لورې، بس دا دعا کوه چې پیښې دې خدای لرې لرې. آمین. کې ته خو مې لورې، له تا نه خو پټه نه ده. ګوره، د ما او د مجید په اړه بل څوک مه خبروه چې د شپې له کوره وځو. ولې؟ دا مې دې لپاره درته وویل چې هر څوک دوست او دښمن لري. خدای ما که څوک د شپې راته لاره ونه نیسي او کوم تاوان روان اړوي. زرغونی، الله شاباس، لږ مرسته راسره وکړه. د څه شي مرسته وغواړه؟ لږ مې ونیسه چې د آس ته ور پورته شم. ته څنګه هلک یې؟ ما ته مه وایه، خو خپله ور پورته شه کنه. وګوره، ستا نه واړه ماشومان خپله ور پورته کېږي. زه نشم ورختلی، ډارېږم چې ونه لوېږم او د اختر جامې مې خرابې نه شي. چې داسې ده نو لږ صبر وکړه، چې یو بل اسپاکم خوشې شي، ته زه ور پورته شم. ته بیا وروسته ور وخېژم. نه نه، وروسته بیا نه کېږي. دا خو وړیا نه دی، پیسې به ورکوي. پیسې در سره شته؟ ولې نشته، خپلې اختري پیسې مې ټولې کړې دي. ته لږ صبر وکړه. اخوا ګوره، امیده څوک دي؟ مجیب او مینه همدې خوا ته را روان دي. چې راځي راځي به، په ما یې څه په تا یې ولې څه نه. راځه اول د هغوی سره اختر مبارکي وکړو، بیا به اسپکانو ته وخېږو. رښتیا هغوی به مسپکانو ته راغلي که نه؟ مجیب دې خوا راځه. صبر وکړه، دغې درځم. زرغونې، اختر دې مبارک شه. ستا دې مبارک شي مینې. امیده، ستا دې هم د اختر مبارک وي. او ستا دې هم راسره یو ځای مبارک وي. اوهو مینې، د دې خواته را وګوره، څه وایې؟ جامې دې مبارک شه، ډېرې مې خوښې شوې. رښتیا دا دې له کوم ځایه اخیستې دي؟ زه څه خبره یم، مور مې بازار ته تللې وه، همدا یې اختر ته راته راوړې وې. اوهو مجیبه، ستا جامې هم زبردستې ښکلې دي. ملنډې مه وهه. ملنډې نه وهم، رښتیا درته وایم، په خیرې زړې کې.
ته دې نوې جامې په خیر زړې کې امیده دا جیب دې ولې پړسېدلې څه شی پکې دي زاو زرغونه په کورنو وګرځېدو او ټولو ته مو اختر ور مبارک موږ ته مو ولې ونه ویل نو موږ څه خبر وو چې تاسو هم ګرځئ دا جیبونه مو له وچې میوې او شولې هګې نه ډک کړې دي دې راته راکړه روبېشه سپکانه ته ور وخېژو نو تاسو څنګه خبر شوئ چې میدانې ته اسپکان راغلي دي جینکو راته وویل هغوی پکې ناستې وې راځئ چې ور پورته شو چې ډک نه شي بیا به ور پرې نه وي پورته شئ کاکا حرکت ورکه نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما ملک آدم خان د شازی کور ته راغی او هغې ته یې ډاډ ورکړ چې د مجید لپاره اندېښنه ونه کړي مجید هره شپه ځکه له کوره وځي چې له ده سره دامان کلي ته د جرګې لپاره ځي اوس به له اکبر څخه واورو چې په څه شي لګیا ده یو قمبرګل ته کوم کار سپاري دربار کې قبول کړي د قمبرګل موري غوخه خو ټوټه ټوټه شو او په درې برخو مو ویشله اوس به کڅوړو ته واچو ښه ته راته پلاستیک نیسه زه به پکې غوخه اچو اول یې له کومې برخې پیلوي همدا د بې وزلو کڅوړې به برابرې کړو دا دوه ټوټې بس دي او بس دي خو ډېر پام کوه زیات او کمه در نه نشي چې غاړه بم بنده شي خدای مو چې غاړه نه بندوي بل پلاستیک را واخله چې ژر یې کار خلاص شي دغسې را واچوه خو ته دا وایه چې څه ته دې تهدیده ځم چې غرمې ته غوښه پخه کړم که نه غرمې ته لا ډېر وخت دی دا وایه چې پسه څنګه و ښه و اول ځل دی چې داسې غوښن پسه مو قرباني ته ساتلی و ولی تیر کال مو مخه غوا هم پسه قرباني کړی و له تا نه لکه چې ایر شو ایر مې نه دی هغه هم بد نه و خو دا ترې په غوښه کې ښه و ریښتیا هم چې غوښه یې نامخده زیاته ده ما فکر نه کوو چې دومره غوښه به ولري خو د قربانۍ غوښه کې الله برکت اچوي دا ډک پلاستیکونه ټول هغه غټ پلاستیک کې واچوه مورې ما ویل اوس به د غوښې بوی کور په سر راخیستی وي ستړی به شې قمبرګله زویه پخوه مې خو چې لږ مې لاس وزګار شي پلاره دا څو هډوکي دې غټ پرېښي ته به راکړه چې میده یې کړم پرېږده زویه په دې کار ته نه پوهېږي هسې نه چې ځان ژوبل کې خو زده به یې کړم که نه قمبرګل رښتیا وایي صبر ورکړه چې زده یې کړي چه وقت راشی خپل ازده کیگی خموری وای چه سو کم که کار نوی نن بزه دیک پوخرم تر اوسا دی چای دم اول ازده نیدی بیا غوخ پخیه امیدشتا زو آقای پخوو اول ده گواندیانو لپاره برخه بیله کی هر چا چه قربانی نیکلی قمبرگول ازویا یو یو پلاستیک ورده یوسا سمان پلارا هم دسی باوکم فاطمه او پلوچه لکه چه در نیلی دی ها؟ اول حق دو اوغوی دی خدا دی نکی ولی با میهیری وی اولاد دو چه کلا ایریگی خموری دو خواندو برخم بی لکه چه زیورتا ورسام گورا فاطمه او پلوچه تا خس رس را خواه ولیگا سامده موری اول گو خواه فاطمه او پلوچه خور کرا یوسم که گواندیانو کرا اول دی خواندو تا یوسا فاطمه دوی لکه چه قربانی نده کره سمه ده
اوز بی امن دور ورسوم. سلام علیکم بابا، زراغلم. و علیکم سلام، ستړی مشی؟ خیر یوسی، څنګه چل شو؟ آبیده په کور کې وا کنه؟ هو په کور کې وا. ښه، شکر چې په کور کې وا. فهیم دې ورته وښوده څه یې درته وویل؟ فهیم یې ولیدې او ډېره خواشینه شوه. ولې؟ څه شي ته خواشینه شوه؟ آبیده ترور ویل چې فهیم ناروغۍ سخت خراب کړی او که هماغه وخت یې راوړی وای چې تازه یې سل شوی و، نو اوس به دومره نه خرابېدی. آبیده درته ښه خبره کړې، خو زما ټوله غوسه تا ته راځي. ښا پیری، ما ته دې ولې غوسه راځي بابو؟ ما خو څه نه دي کړي، ما خو څه نه دي کړي. نور به څه وکړې؟ وړوکی ماشوم دې بې وخته له شیدو بیل کړ. کله ما سره دې مشوره کولی او زما دې منلی، نو فهیم به ولې داسې کېده؟ یو خو بابو، ته هېڅ ما په خبره باور نه کوې. لس ځله مې درته وویل چې شیدې مې وچې شوې وې. تا به د چا پلار ملامته کړي؟ له مستې مې دا کار نه دی کړی. له تا نه زه د فهیم حالت ته ډېره ځورېږم. ښځه، اوس دا خبرې پرېږده. زه دې پېژنم چې ته څومره له مکره ډکه یې. نه مې مکر زدی او نه مې مکر خوښېږي. هسې تهمتونه مه تړه بابو. ته خو فرشته یې، فرشته. ستا خوارې مکر چېرته زده دی بابو؟ ته هسې په ما خپل زړه ته شوې، اوس د دې خبرو وخت نه دی. ښه پوهېږه چې زما ژبه وهل نه خوښېږي. ژبه را سره مه وهه. ما خو څه نه دي ویلي، خو تا شروع وکړه کنه. ښه، نوره خبره مه اوږدوه. دا وایه چې آبیده درته څه وویل، چې څه وکړه؟ نس یې ورته تور کړ او څه کورني درمل یې هم راکړل چې سهار او ماښام یې ورته ورکړم. ښه ښه، نور یې درته څه ونه ویل؟ ویل یې که کلینیک ته یې یوسئ او ډاکټر ته یې وښیې نو بیخي به ښه وي. ځه اوس یې کلینیک ته له وړلو تېره شه. همدا دارو ورکړه، که ورسره ښه نه شو بیا به یې ډاکټر ته یوسو. سمه ده بابو، هر څنګه چې ته وایې هماغسې به وکړم. ته را وښیه چې کوم داروګانې درکړي. ته لږه شیبه دا فهیم درسره ونیسه. راکه دارو مې د ټیکري پیس کې پورې تړلې. دا خو لکه چې ویده دی. هو شکر چې ویده دی. دغه درمل یې راکړل بابو. ته راکه. له بوی نه یې ښه دی چې ښه دارو یې درکړي. انا دې ورسره ښه وکړي. خدای دې وکړي چې فهیم زوی مې ورسره ژک روغ شي. ښه به شي ورسره، خو چې ته په وخت دارو ورکړي او بې غوري ونه کړي. همداسې کوم بابو. جنکۍ ډلې ډلې راغلې، جنوري لیلو مازدیګر دی نه. منګی را واخلئ ځئ چې برګو درته ځنه، مازدیګر دی. وایه بدلې، وایه ماجبینې. یوازې ناسته وم، ما ویل راځه هم به منګی ډک شي هم به بدلې ووایم. څه دې کول؟ نو اوس دې ولې پرېښودې؟ وایه چې زین درنه زده کړم. تا ته به یو څه وخت وروسته بیا د ماشومانو سندرې در زده کړم. منګی دې ډک شي که نه؟ منګی مې څه کوې؟ دا راته ووایه چې څنګه یې؟ تر پخوا ښه یم. څو ورځې مخکې خو بیخي په عذاب وم، اوس د خدای فضل دی بده نه یم. فاطمې وویل چې کلینیک ته تللې وې. هو کلینیک ته خو لاړم. ښه، اوس نو دا زیری راباندې وکړه چې ماشوم دې هلک دی که جلۍ. وی لاس مې دې مات شي لکه چې خوب مې کړې. نه نه داسې مه وایه، ته نه یې ګرمه. په مټ مې واکسین لګولی ځکه یې درد وکړ. دا خو دې ډېر ښه کار کړی، واکسین خو ډېر ښه دی. هو ګلالۍ ویل که ښځې د امیدوارۍ په وخت کې د تیتانوس واکسین ونه لګوي دا ډار شته چې په تیتانوس مرض باندې اخته شي. رښتیا یې ویلي؟ ما پخوا همداسې نیمایي کې پرېښی و، اوس ګلالۍ راته د واکسین ټولې ګټې بیا کړې. خدای دې ګلالۍ ته خیر ورکړي. آمین. ډېره مهربانه ښځه ده، په کلیوالو ښځو یې ډېر زړه سوځي. کله واکسین نه یې نه وای خبره کړې، خدای خبر چې څه به راپېښ شوي وو. اوس مه ډارېږه، اوس دې واکسین وکړه، اندېښنه ورته مه کوه. ایله مې زړه ډاډه شو، نه ډارېږم. دا ښه ده چې ګلالۍ دې ورته پام کړی.
کنه موږ او تاسو په دې نه پوهیږو چې د امیندوارۍ په وخت کې څه وکړو. رښتیا وایي، زه چې کلینیک ته ورغلم هلته یې ډېرې منډې را سره وکړې، ټول عمر به دعا ورته کوم. ښه خبره ما اړوه، مخکې دې هم ځواب راته را نه کړ. کومه خبره؟ راته ووایه چې ماشوم دې هلک دی که نجلۍ. تم عجیبه یې، تر اوسه پیدا شوی نه دی، بیا تا د هلک او نجلۍ پوښتنې پیل کړې. زه څه پوهیږم؟ ولې نه پوهیږې؟ په معاینه خو معلومیږي. زه په دې کیسه کې نه وم چې هلک دی که نجلۍ، ځکه خو مې له ډاکټره دا پوښتنه بیخي ونه کړه. له ما سره یې د روغتیا غم و. ما هم همداسې ټوکې وکړې ګل مکۍ. اولاد خو د خدای نعمت دی، که هلک وي که نجلۍ هېڅ توپیر یې نشته. چې روغ او سالم پیدا شي نور هېڅ غم نه کوم. مجیده څه وایې فتح خانه؟ دا دې درغله ستړی مشې. عمر دې ډېر شه، څنګه یې خان صاحب؟ شکر دی. ما ویل کومه خوا روان یې، د خسر کره خو به دې نه ځې؟ نه نه. څنګه دی آدم خان، اوس غوره کې دی؟ ښه دی. دا څو ورځې مخکې مې ولید، بیخي رک روغ و. ها شکر چې روغ دی، زما خو ورته اندېښنه وه. ماله سینه چې څه پېښ شوي وي؟ سر مې خلاص نه شو. څه خو به دې نه وي اورېدلي؟ نه، دا خبره مې ځکه وکړه چې په دې شپو ورځو کې آدم خان د ډېر مېلمانه راځي. که رښتیا ووایم په مطلب دې بیا هم پوه نه شوم، له ما غریب سره لږ سپینې خبرې کوه. تا دې خدای پوهېږي مجیده، وایم د خسر لیدو ته دې ډېر نابلده خلک راځي، چې هسې خیریت وي. نه نه نه، خیر خیریت دی. ښه ډېره ښه ده. ما ویل کومه خبره به وي، هسې به موږ نه خبره ورباندې خبر نه. نه کومه خبره خو نشته، خو تا ته دا خبره چا وکړه چې د آدم خان لیدو ته نابلد خلک راغلي وو؟ دا خبره نو مه غواړه، زه له ډېرو پټو قیسو خبرېږم، اوس خو ټولې تا ته نشم کولی. که ټولې نشې راته کولی، دا یوه خو خامخا راته وکړه، نورې کیسې زه هم نه غواړم. یاره مجیده، درته وبه یې نه کړم، دا خبره دې اوس پاتې وي، خفه کېږي به هم نه. نه نه خفه کېږم به ولې، هسې ما دا ویل چې دا رښتیا او دروغ به معلوم کړم. د خسر له کوره مې زه احوال لرم، کومه نوې خبره خو نشته. چې ته اندېښمن کېږې نو درته وبه یې وایم، دا خبره رحمداد راته وکړه. رحمداد څه درته ویل؟ ویل یې چې څو شپې مخته د شپې په تیاره کې له مجید سره څو مېلمانه روان و. وایي مجید ویل چې دا خلک د سربن کلي پورې رسوم. هغه خو زما د خسر مېلمانه و، له ولایت نه راغلي وو، توره تیاره وه. ما ویل هسې نه چې لاره ورکه کي، ځکه ورسره ملګری شوم. نو بیا دې ورسول؟ ډېر ستړي شوي وو خواران، د شپې نه وخته ورسېدو، بیا په سبا بېرته ولاړل. نو څنګه راغلي وو؟ که رښتیا ووایم له نورې زه هم نه یم خبر، بس چې د ملک آدم خان تر دېرې مې ورسول، زه خپل کور ته ترې راغلم.